ځینې مولوي صاحبان یو تقاضا لرم د مسجد امامان نه هر یو کس چې یو ځای کې د دې امکانات لري چې خبرې وکړي عوامو ته. صحیح دی موږ په مانځه باندې او داسه باندې په زکات باندې پروژې باندې بحث کوو چې کوم غلط شی دی الحمدلله په دې باندې بحث روان دی. لیکن اسلام دا هم یو برخه ده چې زموږ خپل کوم زنانه چې دي هغوی ته خپل لازم حق ورکو او د دې حقونو نه د دوی د مهر حق دی. اکثر وخت کې د جنۍ په نوم باندې مهر واغوستل شي لکه څوک خپل لور ته نه ورکوي خپل خور ته نه ورکوي. هم چې نن د ولور په نوم زنانه خرڅیږي او موږ دا یو ډول اجازه ورته ورکړې ده د جامې په نوم باندې د کلیوالي خبرو په نوم باندې یا هم دغه شکل دا کار کېږي هر سړی کې زیم کومه که موږ واقعا ځان ته مسلمانان وایو باید اسلام موږ په هر بخش کې خپل تطبیق کړو. ولور په نوم په اسلام کې شی نشته دی. د ښځې مهر حق دی او هغه مهر د نه د میړه دی نه د ورور دی نه د پلار دی نه د کاکا دی نه د ماما دی. دا د دې حق دی. دی کولی شي چې په سین کې واچي دی کولی شي په ځان مصرف کړي دا چې په هر څه کې د انتخاب دی او موږ باید دوی ته یو قسم دوکې هم ورنکړو چې دا ما ته معاف کا یا پلار ته معاف کا. ولې معاف کړي؟ دا ته خپل کور معاف کړي خپل یو ورور ته ته یې معاف کړه که نه نرشه. ته چې پلار خپل لور ته دا کور معاف کا که ته یې ورور ته ته خپل موټر معاف کا ستا طرف نه معافي نه کېږي لیکن هغه طرف نه معافي تقاضا شته دی. ولې؟ یعنی ولې زما سوال دا دی دا ستا اولاد دی ستا خور ده ستا لور ده ستا مسۍ ده شفقت پرې وکوئ. که الله سبحانه تعالی قدرت د تنده تا درکړی لیکن ورځ د محشر خو د هغې دفاع کوي که نه. دا ډېره مهم موضوع ده. هم چې نن مختلف رواجونو باندې موږ کوم جانب چې دی مثلا ماما ته به ته لنګي واخلې ولې ماما ته به زه لنګي واخلم ماما په دې کې څه حق لري؟ موضوعات هم سخت کړي دي او ځوان چې واده ته راځي واده هم دومره سخت کړی چې خدای خبر دی. مهرونه اخلو خصوصا په بعضې ولایتونو کې زه نه غواړم د احترام ادرس نه دوی نومونه واخلم چې هغه مهر دا ځوان ورکړي ملی ماتی بیا 10 کاله په اماراتو کې په سعودي کې مختلف ځایونو کې ورکړي ښځه هم دې پاتې اولاد هم پاتې ځکه چې یو سپین ږیری ماما ته باید لونګۍ واخلو یو چا ته باید موږ توفه واخلو پلار ته باید موږ توفه واخلو هم چې نن د ده ولورونه باید ورکو. دا ادرس ټول غلط دی او زما تقاضا دا ده چې یو نظام باید د دې خبرې غور وکړي. که عوام دا خبره په ځان نه تطبیقي علما باید منبرو باندې بحث وکړي په مسجدونو کې باندې بحث وشي په تلویزیونونو کې باندې بحث وشي او نظام د دې ملک چې کوم اسلامي نظام دی الحمدلله دا باید دا موضوع تطبیق کړي ځکه دغه موضوع د اسلام د ادرس نه باید حل شي ځکه بل کوم ادرس نه مشکل هیڅکله نشي حلېدلی.